غیرتي پښتانه شاعران راغلي وو منندوی یو اوس موږ غواړو چې د دوی د خولې نه همدلته په دې خپله خاوره باندې څو شعرونه په نمبر واورو ووایو صدرات یې د منیر بنیري صاحب دی مشرانو میلمانه درانه خو دوی ټول دي خیر واره په دې صدرات داسې کار وکړو چې روماني شعرونه وکړو ارشاد قربان اشنا ما به په زړه کې ستا یادونه ګرځول اشنا ما به په زړه کې ستا یادونه ګرځول تا نه لیدل خو ما به په سر غرونه ګرځول ستا مینه ګرانه سوه خو په وران کنډر کې شپه وه ستا مینه ګرانه سوه خو په وران کنډر کې شپه وه او ما ټول عمر د ځان سره وخمونه ګرځول راځه خپو ته مې کښېنه پخوانۍ کیسې شروع کړه راځه خپو ته مې کښېنه پخوانۍ کیسې شروع کړه او ستا یاد شي په لمبو چې بدي زړونه ګرځول هغه خندا دې څه شوه یار هغه ښایست دې څه شو هغه خندا دې څه شوه یار هغه ښایست دې څه شو په مونږ لیونو چې دې سرونه ګرځول ډېر او جانانه ستا واده او د مختار لیونۍ مینه مولانا به مې مخکې سلامونه ګرځول ډېر صدر صاحب بیا نمبر د چا دی ستا نمبر دی وایي دا چاره سوا کړه او جهان ته څنګه ورسېده د درد خبره و درمان ته څنګه ورسېده وړې کیسې به وې واړه پې سره خپل پوهېدو هغه وړه کیسه مشران ته څنګه ورسېده او په کومه ژبه دې پیتوره کړه کافر دې کړمه ستا اندازه زما ایمان ته څنګه ورسېده کومه بلا چې موږ په ټول جهان کې نه غوښتله هغه بلا پښتونستان ته څنګه ورسېده کومه بلا چې موږ په درست جهان کې نه غوښتله هغه بلا پښتونستان ته څنګه ورسېده صدر صاحب زمانه که نمبر دی صدر دغه شو درمان صدر شو ها اوس درمان صدر شو ما که ټول ژوند لکه ملنګ وکړو خو انتخاب مې د یو رنګ وکړو ستا د بنګړو د راوړو هیڅ څوک نشته ستا په مړوند کې غربت شړنګ وکړو ستا د بنګړو د راوړو هیڅ څوک نشته ستا په مړوند کې غربت شړنګ وکړو چې دروازې یې په زمزم وینځل شي والله که داسې زړونو زنګ وکړو چې دروازې یې په زمزم وینځل شي والله که داسې زړونو زنګ وکړو داسې بې څوکه بې نوا به نه مرئ داسې بې څوکه بې نوا به نه مري که پښتنو په یو بل ننګ داسې بې څوکه بې نوا به نه مري که پښتنو په یو بل ننګ وکړو ډېر زبردست و اوس په درمان واورو صحرا ته لاړم که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم دا ستا زړه لوپټنه وي نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر ته لاړم ما به په دې حال کې ونه پېژنې ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته ډېر خوندور